سلام ستړي مشه شپه مو بخیر ده شمشاد مهالنه خبرې ټولې د اخر اغلاس په پیل کې هم د څو مهمو خبرونو سره اشرف غني د بهرنی ځواکونو د پاتې کېدو هرکلی کوي. حامد کرزی وایي د جګړې د اوږدېدو لامل به شي. د جهادي مشرانو شورا ملي جمع بولي. ارګ وایي د ملیشو جوړېدو ته اجازه نه ورکوي. رئیس جمهور افغانستان 100% مخالف مفکوره و یا طرح و یا پلان ملیشه سازی در افغانستان. دروازه تړل یو اداري پلاوی ناسوبو په فساد د تورن وکیلانو نمونه افشا نشول. بالکل زماده په دې کې چک شو بنو مزر ټول اسناد ټول شان په موټر کې دي. داعش ویرولی پاشل شوي پخواني متحدین بیا د وسنګر ملګری شول. ستړي مشه اوس هم بشپړ خبرونه زه جان محمد مومندیم. ولسمشر د شخصي ملیشو جوړولو لپاره هیڅ برنامه نه لري او په دې برخه کې د ځینو کړیو هڅې بې ځایه دي. د ولسمشرۍ ماڼۍ ویان ظفر هاشمي په یوه خبري غونډه کې کندوز ته د ولسمشر سفر ته په اشارې ویل چې هلته به امنیتي ځواکونه تر هغې عملیات وکړي چې سیمه له طالبانو پاکه کړي. د هاشمي په باور په افغانستان کې یوازې کورني وسوال نه دي چې جګړه کوي، بلکې بهرني وسوال هم په څنګه دي. په وروستیو کې د ځینو کسانو له لورې د ملیشیي حرکتونو تابع او د خلکو او حکومت غبرګون په ښکاره دغه کار سره ټول مخالف دي، خو ځینې بیا هم په دې اړه د ارادو ښکارندوی کوي. د ولسمشرۍ ماڼۍ وایي حکومت د ملیشو جوړولو هیڅ پروګرام نه لري. حکومت افغانستان هیچ پالیسی به خاطر ملیشه سازی نداره در دست. رئیس جمهور افغانستان 100% مخالف مفکوره و یا طرح و یا پلان ملیشه سازی در افغانستان در ولایت کندوز و یا سایر ولایت افغانستان می باشه. لدې سره حکومت د جهادي مشرانو شورا ته د ملي اجماع په نظر ګوري، هغه اجماع چې ولسمشر تل پرټینګار کوي. احزاب سیاسی و همچنان رهبران بزرگ جهادی هم بخشی از این اقشار هستند که همواره رئیس جمهور به خاطر گرفتن نظریاتشون با ایشان صحبت میکنه، نظریاتشون رو میخواد و زمانی که احساس میکنه که در قسمتی از موضوعات مهم ملی نظر ای بزرگان مفید و ممت ثابت شده میتونه، فقط به شکل نظر ازشان جویای معلومات، جویای نظریات میشه و در تصمیم گیری خود از او استفاده میکنه. افغان حکومت د سولې په اړه د پاکستان د څرګندونو په غبرګون کې وایي پاکستان باید د ترهګرۍ لپاره مشخص تعریف ولري. حکومت له پاکستانه غواړي چې پر ترهګرو مرستې ودروي او هغه ترهګر وځپي چې د افغانستان د ورانولو لپاره روزل کیږي. په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو پاتې کېدل د جګړې د اوږدېدو په معنا دي او دغه کار هیڅکله په افغانستان کې امنیت نشي راوستلی. دغه څرګندونې مخکینی ولسمشر د اوباما د پریکړې په غبرګون کې کړي دي. مخکینی ولسمشر ویلي په کلیو ښارونو کې د طالبانو جګړو امریکا ته په افغانستان کې د پاتې کېدو بهانه پیدا کړه. په افغانستان کې وروستۍ نامنۍ په اړه یې لیدلوري له افغانستانه د ځواکونو د ویستلو په اړه د واشنګټن پریکړه او د خلکو غبرګون په ښکاره اوباما د افغانستان وروستي وضعیت ته په کتو پریکړه کړې چې له 2014 کال وروسته د خپلو ځواکونو د ویستلو په اړه پریکړه بدله کړي، خو دا پریکړه د هرکلي او غبرګونونو سره مله ده. اوسنی ولسمشر هرکلی کوي، خو مخکنی ولسمشر چې څو ځله یې ځان له امریکا سره وهلی د دغه کار سخت مخالف دی. د امریکا ولسمشر باراک اوباما د اکتوبر په 15مه په افغانستان کې د 2014 زیږدیز کال وروسته هم د امریکایي سرتیرو د پاتې کېدو پریکړه وکړه. افغانانو 14 کاله بهرني ځواکونه له دې عمله په خاوره کې ومنل چې د ترهګرۍ پر ضد مبارزه کوي او سوله راولي، خو امریکایي ځواکونو د ترهګرۍ تر نامه لاندې جګړه کې نه ده چې ترهګري له منځه یوړه، نوری هم پیاوړې کړه. مخکینی ولسمشر همداراز د کابل او واشنګټن ترمنځ د هغه هوکړه لیک سخت مخالفت کړی چې ده نو لاسلیک کړی، خو نوی حکومت د خپلو کاري ورځو په لومړیو کې بې قید او شرطه لاسلیک کړ. له بده مرغه د کابل او واشنګټن ترمنځ امنیتي هوکړه لیک نه ده چې امنیت یې راوست، بلکې د جګړې لمنې نوره هم وغځوله. تر ټولو بده دا چې د امریکا ولسمشر باراک اوباما په افغانستان کې د سرتیرو په پاتې کېدلو سره د جنگ یو بل فصل پیلوي. دا پریکړه په دې معنی چې
افغان ولس به په دوامداره توګه په جنگ کې وي او د جنگ د نویو فصلونو پیل ته دې انتظار وباسي. مخکنی ولسمشر همداراز په هغه وسلوالو هم نیوکه کړې چې په خپل ماموریت کې ورونه بلل. دی وایي طالبانو په کلیو ښارونو کې د جګړو د پراخوالي له امله امریکا ته بهانه په لاس ورکړه چې افغانستان کې پاتې شي. د کرزي په باور افغانان به د امریکا دا ماموریت هم ومني، خو چې سوله او ثبات ورته راولي، نه د یوې بلې جګړې پیل. دی وایي که د امریکا نوی ماموریت په افغانستان کې جګړه ختمه نه کړه او سوله یې رانه وسته، دا ماموریت به بیا په بله معنا وي. په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو د ماموریت تمدیدېده به د افغانستان پر کورني سیاست څه اغېز ولري؟ شننې دا دي چې د بهرنیو ځواکونو د ماموریت تر پای ته رسېدو وړاندې په افغانستان کې یو شمېر زورواکانو د ځان د بقا لپاره د ملیشو پر جوړولو پیل کړی. د شنونکو په وینا زورواکو په تېرو دیارلسو کلونو کې د بهرنیو په مرسته شتمن شوي او له وتلو وړاندې خپل واړه حکومتونه جوړوي. دوی دغه حالت د هېوادوالو لپاره خطرناک بولي. ټاکل شوی وه چې ټول بهرني ځواکونه د 2014 کال تر پایه له افغانستانه ووځي، خو وړمه ورځ ولسمشر باراک اوباما دغه ماموریت تمدید کړ. شنونکي وایي دا چې وړاندې 2014 کال د بهرنیو ځواکونو د وتلو کالو یو شمېر زورواکانو د ځان د بقا لپاره د ملیشو پر جوړولو پیل وکړ. دوی د اوسنیو زورواکانو په وده کې بهرنیان هم ښکېل بولي. دوی پښتون کې جنګ سالاران میلیارډران شول او هغوی اوس دې ته ضرورت نه لري چې وسلې ولري یا وسلې ونه لري، ولې دوی به ملیشې جوړي د خپلو سرمایو د ساتنې لپاره، د خپل هغه د عظمت د ساتلو لپاره او د خپل سیطرې د ساتلو لپاره. شنونکي خو د ملیشو په جوړولو او زورواکانو په وده کې بهرني ښکېل بولي، خو ولې افغان حکومت غبرګون نه ښیي؟ دا حکومت په تولد کې یعنی په پیدایش کې ضعیف دی، یو خبره. بل داره چې دا حکومت په دې حکومت کې داسې وسخکاري، متاسفانه داسې ښکاري چې هغه خلک ډیر قوي دي، ډیر مطرح دي او په ډیرو مهمو کلیدي پوزیشنونو باندې دي چې د هغې تر شا د دغه ملیشو ملاتړ دی او هغې غواړي دغه ملاتړ حفظ کړي بلکې نور رشد ورکړي. د یوې چینې نه اوبه چکي، د ټولو بادار امپریلیزم ده، د ټولو بادار امریکا او انګلیس او ناتو ده، نو دوی څنګه کېدای شي خپل منځ کې بیا سره برخلاف اوسیږي؟ دوی برخلاف نه دي. شنونکي وایي په شمال کې د خپل سرو ملیشو جوړېدو سربیره اوس د هیواد په بیلابیلو ولایتونو کې ورته اندېښنې موجود دي. عام افغانان د ملیشو جوړولو نسخه د هیواد پر زیان بولي او د هیواد د روانو ستونزو پړه هم په پخوانیو ملیشو وراچوي. که له یوې خوا په هیواد کې د ملیشو جوړولو اندېښنې او د خلکو له لورې نیوکې کېږي، له بل لورې حکومت هم په دې برخه کې پر خپل جدیت ټینګار کوي. د اداري پلاوي ناسوبتیا او د ولسي جرګې د دروازو تړل کېدو د هغو وکیلانو د نومونو د افشا کېدو مخه ونیوه چې له وزیرانو پیسې اخلي. ټاکل شوې وه په ولسي جرګه کې د کندهار د خلکو استازی عبدالرحیم ایوبي نن د دغو وکیلانو نومونه افشا کړي، خو د جرګې دروازې تړلې او اداري پلاوی غیر حاضر و. جرګې د تېرې دوشنبې په ورځ ایوبي ته وخت ورکړ چې تر شنبې د دغو وکیلانو نومونه راټول کړي. ایوبي صاحب، آمادګیتون در جلسه بعدی داشته باشین. دا اون مجلس باز تصمیم خدا میگیریم که در مورد کسی که اتهام کرده چی باید بکنیم و کسی که به اسناد ارائه کرده در مورد کسی که او پول گرفته به او تصمیم شما در مجلس چی میباشه؟ روز شنبه باز تصمیم خدا خواهد گرفت. دا د تېرې دوشنبه ورځې پریکړه وه چې له مخې یې ټاکل شوې وه عبدالرحیم ایوبي په نننۍ عمومي غونډه کې د هغو وکیلانو نومونه په ډاګه کوي چې له وزیرانو پیسې اخلي. عبدالرحیم ایوبي له کړې ژمنې سره سم نن راغلی و چې د دغو وکیلانو په تړاو اسناد له ولسي جرګې سره شریک کړي، خو د جرګې دروازې تړلې وې. مګر نن دا د تاسې ټوله وینئ چې ولسي جرګه رخصت ته په دې نامه چې ګواکې اجنډا نه لري. رئیس د پارلمان زما په خیال سویس دي که استرالیا ته تللی دي. ماوین صاحب په اول په ننګرهار کې دی، د داعش په خلاف په جګړه باندې بوخت دی یا غواړي چې جګړه وکړي، او دوه ماوین چې دی هغه مسکو ته تللی دي. نو د ولسي جرګې د نن موضوع دروازه بنده ده او وای چې اجنډا نشته. متاسفانه د افغانستان په د اوسني بحراني حالت کې د افغانستان تالار بند دی د وکیلانو په مخ باندې، او دوی نشي کولی چې اظهار د نظر وکړي. زه فکر کوم چې دا په واضح طریقه باندې د افغانستان د ملت سره، د افغانستان د رایو سره، د افغانستان د امانت سره یوه لویه جفا ده. د معلوماتو پر بنسټ د ولسي جرګې رئیس عبدالرؤف ابراهیمي سویس ته
لومړی مرستیال ظاهر قدیر د داعش د ځپلو په موخه ننګرهار ته او دویم مرستیال نظیر احمدزی په یو کنفرانس کې د ګډون په موخه مسکو ته تللی دی. ایوبی ادعا کوي چې له کره اسنادو سره راغلی خو تر دې وروسته مناسبه نه بولي چې د وکیلانو نومونه افشا شي. بلکل زما دو په دې کې شک شبه نه و. ما سره ټول اسناد ټول شیان په موټر کې دي، چون زه خبرم وم چې ولسی جرګه نن رخصت ده، همدې خاطر رالم چې سبا بیا ونه وایي چې نه دی راغلی. په لحاظه زه فکر کوم چې نور دا موضوع پر دا ځای باندې پاتې شو، د نورو موضوعاتو په شکل باندې لعنت په همداسې وکیلانو باندې وي چې هغه د افغانستان د رایې سه، د افغانستان د ملت رایې سه، دومره بې وفایي کوي چې هغه خدای ناخصه د ایبي صاحب خبره په پیسو باندې خرڅوي. وړاندې هم پر یو شمېر وکیلانو تور و چې ګواکې له وزیرانو پیسې اخلي، او آن دا چې د وزیرانو د تایید او رد په برخه کې پر وکیلانو پیسې ویشل کېږي. عبدالرحیم ایوبی ادعا کړې چې د دغو وکیلانو منظم نوملړ لري. د کابل کندهار لویه لار له یوې اونۍ راهیسې د ناامنیو له امله تړلې ده. د دغې لارې مسافرو ته په جګړو کې مرګ ژوبله اوښتي او له خپلو کورونو لرې له سختو ستونزو سره مخامخ دي. دوی وایي حکومت د لارې د پرانیستل کېدو خبر ورکړې و، خو د تګ راتګ پر مهال په جګړه کې ګیر شول. حکومت اوس هم د دغې لارې د پرانیستې په اړه په یوه خوله نه دی. په هیواد کې وروستیو ناامنیو هم د لویو لارو په وضعیت پوره منفي سیوری غوړولی. د کابل کندهار لویه لار له شاوخوا یوه اونۍ راهیسې د ناامنیو له امله د تګ راتګ پر مخ تړلې، او له دغه لارې تېرېدونکي مسافر له ګڼو ستونزو سره مخ دي. ښځې وچنیان ګرده په دښتو کې ناست، وږي تیږي، هېڅ نه اوبه وي، نه ډوډۍ وي، هېڅ شی نه و. بس ډېر د زلالت ژوند و، ډېر دغه ژوند و. دغه خاص و خوراک لږ پورته تللی، جګه تللی، ځینې مسافرانو سره پیسې نشته، داسې ګډوډي حالات راغلی دی. د غزنی پر سر باندې لار بنده وه، ټکان کېدله، څه راپکښې وویشتله، شپږ کسه وویشته زخمیان سونه چې شهیدان سوي وي که به معنا تیار سوي. که څه هم افغان حکومت په وار وار د دغې لارې د خلاصون ادعا کړې، خو له دغې لارې تېرېدونکي مسافر وایي له شپږو ورځې راهیسې له ګڼو ستونزو سره مخ دي، او هغه ملګري چې په دغه لاره ورغلي ګڼې لا درکه دي. حکومت وایي وایي لاره خلاصه ده، وریسې ورسو طالبان او د پوستو جنګ یي، نه سړی پرې ورتلی شي، نه په شار راتلی شي، د جنګ په مابین کې ګیر شو. او سواریانو دا راته ویلي چې مقصد تاسې دي، موږ دښمنان یاست، تاسې موږ ولې پرې راوړئ؟ موږ ورته وویل چې موږ ته حکومت اعلان کوي، موږ ته مقصد دا ټوله خلک هغه لاره خلاصه سو سپیاره سو دغه کیسه یې، نو موږ څرنګه وکړو؟ موږ ډرایوران بیچارهګان دولت دی نه میږه رای قندار کابل الاس کلگیش دروغ است. دین روز بسته مردم آمده، مسافر اگر همی جز است کلگیش پرسان کده میتونید. اینطور ما وانمود نساختیم تا فعلا برای هموطنان ما که اگر راه مسدود باشه ما گفته باشیم که مسیر باز است، میتونن که سفر بکنن. فقط عموما ما هم از بخش امنیتی، از بخش ولایات، از بخش فایدامه راپوری را که در مرکز میگیریم، اگر راه مسدود می باشه از ما اگر کسی جوی احوال میشه حقایق برای هموطنان ما میگیم. حکومت اوس هم د کابل کندهار د لویې لارې د پرانیستې په اړه په یوه خوله نه دی. د ټولګټو وزارت وایي دغه لار د جګړو له امله تر اوسه تړلې، خو دفاع وزارت بیا دغه رپورټونه ردوي او وایي دغه لار پرانیستې ده. امنیتي ارګانونو و شورا ورځې ته په جدي امنیتي لارو چارو لاس پورې کړی دی. کورنیو چارو وزارت وایي ځواکونه د کابل ښار ټولې سیمې څاري او امنیت ډاډمن دی. د کورنیو چارو وزارت په هیواد کې د عاشورا ورځې لمانځلو ته د پوره چمتووالي خبر ورکړ. د دغه وزارت د ویان رسیال نجیب دانش وایي افغان ځواکونه په کابل او ولایتونو کې ټولې سیمې څاري او د خلکو په همکارۍ به د امنیتي ګواښونو مخه ونیسي. در این روزهای اخیر بیشترین تمرکز ما به شهر کابل است، بخصوص در این روزهایی که ما در دهه محرم هستیم. ما تمام ساحاتی که اوجه بفهمیم که کوچکترین تحرک در اوجه وجود داره و را حتما بازرسی میکنیم. در این اواخر شهر کابل ما یک یک تلاش مویی است که خانه به خانه و ساحاتی که مشکلات وجود داره این را بررسی بکنیم. در شورا و رزیل منظورم که حمله امتیار خواه درده دیه.
امنیت فعلا خوب است. هم در ما که در ناحیه 13 هم در ناحیه 13 هم هستیم، الحمدلله ناحیه 13 هم خیلی خوب است. از دولت تقاضای ما اینمیه که درباره امنیت و آرامش مردم زیادتر کوشش کند و کسایی که در طرف و طرف سر صدا را می اندازد که هی آمد می آید، انفجار می کند، انتحار می کند، مردم را نارام می کند، این های مقدار جلوی کسایی که شایع می اندازد گرفته شود. محرم الحرام لسمی عاشورا د اسلام د ستر پیغمبر د مسیح او یاران روح ته د دعا په مخه منزل کیږي. په ننګرهار کې بشری وضعیت د اندېښنې وړ دی. د دغه ولایت په یو شمېر ولسوالیو کې د بشري مرستو رسوونکو پر وړاندې امنیتي ننګونې پیدا شوې دي. دغه خبرې سیمیزو چارواکو د سرې میاشتې د ځانګړې ونې د پیل په مراسمو کې کړي دي. په ننګرهار کې بشري وضعیت ښه نه دی او که د مخنیوي په موخه یې کارنده ګامونه پورته نه شي نو کیدای شي چې دغه وضعیت لا پسې خراب شي. دغه څرګندونې د ننګرهار د سرې میاشتې مشر ننګیالي سبزي د سرې میاشتې د ځانګړې ونې د پیل په مراسمو کې وکړې. پانه دلته جنګ جګړو غربت دا څو عمده عاملونه دي چې دلته یې بشري وضعیت ډېر د تاثیر لاندې راوستی دی او تر څو پورې که بشري موسسات حکومت په ګډه باندې کار ونه کړي دلته امکان د دشته دی چې بشري ناورین نور هم زیات شي. زه منحیث د یو بشري کارکوونکي، منحیث د یو رضاکار، اوسنی چې کوم وضعیت دی زه خوښ بې نه یمه او ضرورت دې ته بولمه چې ټول په ګډه باندې لا ډېر کار وکړو. د ننګرهار مرستیال والي محمد انیب ګردیوال له خبریالانو سره په خبرو کې وویل د ننګرهار د یو شمېر ولسوالیو څخه راکډه شویو کورنیو سره د سرې میاشتې له لورې مرستې ترسره شوي او له خلکو یې غوښتنه وکړه چې د سرې میاشتې په ځانګړې اونۍ کې د خپل وس په اندازه مرسته وکړي. د اچین ولسوالۍ، د کوټ ولسوالۍ او یا د اسکمیر ولسوالۍ نه چې کومې کورنۍ راکډه شوې وې هلته د جنګونو له امله، نو هغوی سره هم دوی سرې میاشتې بې درېغه مرستې وکړي. زموږ نورو ادارو هم وکړي خو سرې میاشتې هغوی سره مرستې وکړي. همدغه رقم په نورو برخو کې هم دوی مرستې کوي. زما د ټولو ننګرهاریانو نه همدغه هیله ده چې د سرې میاشتې په ځانګړې اونۍ کې باید دوی د خپل وسو توان مطابق باید د سرې میاشتې سره کومک وکړي. که څه هم د ننګرهار ولایتي ادارې چارواکي تل له رسنیو سره په خبرو کې وایي چې تر پخوا په ننګرهار کې امنیت ښه شوی، ولې د سرې میاشتې چارواکي وایي چې اوس په یو شمېر ولسوالیو کې د بشري مرسته کوونکو پر وړاندې هم امنیتي ننګونې پیدا شوې. چارواکي همداراز د جګړې په ښکېلو غاړو غږ کوي چې د بشري مرسته کوونکو بنسټونو پر وړاندې امنیتي خنډونه جوړ نه کړي. ولی وضعیت ښه نه دی، لکه مخکې ما په خبرو کې یادونه وکړه، زموږ په وړاندې ننګونې شته دی. ډېرې ساحې دي، د مثال په توګه به ستاسو مثال درکړم. پېښې خوړ پرون موږ ونه شو کولی چې حتی زموږ سره وی چې موږ ډېر بې طرفه خلک چې اغزي کې کار وکړو. یعنې دا د دې معنا ورکوي چې دلته یو ناورین شته دی. دلته د بشري موسساتو د کارکوونکو په وړاندې، هغه خلک چې نهیڅ سیاسي ایجنډا نه لري، د هغوی په وړاندې هم ننګونه شته دی. د هغوی ژوند هم د ستونزو سره مخ دی. هیله کوو او زه غږ کوم د جنګ په ټولو لورو باندې چې هغوی د بشري کارکوونکو دپاره سهولتونه برابر کړي. چارواکو له قومي مشرانو غوښتنه وکړه چې د بشري مرسته کوونکو بنسټونو سره د موجوده ستونزو په هواري کې د دوی تر خوا ودرېږي. د ننګرهار د سرې میاشتې مسؤلین وایي د تیر کال راهیسې یې نږدې 3000 کورنیو سره د خوراکي او غیر خوراکي توکو مرستې کړي او زیاتوي نږدې 2000 کورنۍ لا هم په ننګرهار کې له مرستو پاتې دي. عبداللطیف احساس، شمشاد راډیو تلویزیون، ننګرهار. د اطلاعات او کلتور وزارت ځوان افغان ساینس پوه رحمت الله تنها وستایې. رحمت الله تنها تازه د ساینس او اټومي انرژۍ په برخه کې د هر اړخیزو ګټورو څېړنو له کبله د نړۍ په 44 هیوادونو کې لومړی ځای خپل کړی دی. د رحمت الله تنها د دغې لاسته راوړنې په ویاړ په کابل کې د جوړې شوې غونډې ډیری ویناوالو د هغه هڅې وستایلې او سپارښتنه یې دا وه چې هر افغان باید د خپل هیواد او خلکو د خیرازۍ لپاره ځانونه د علم په ګاڼه سنبال کړي. ځوان ساینس پوه رحمت الله تنها وایي د سوله ییزو موخو لپاره به د اټومي انرژۍ په اړه څېړنو ته دوام ورکړي. زه رحمت الله تنها ته یوازې پهکټ مبارکي وایم، په ده باندې نازېږم. د ده لپاره مو یو وړه تحفه ستاینلیک هم ترتیب کړی دی. نور نو زه د ده مبارکي څه نه سم ویلی.
ځان سره ویل چې د آلمانی سره په رقابت لږ سخت دی، ځکه هغه له کوزکستانه په سیستماتیک ډول پنځه همداسې شروع کړی، خو یوه ایرانی سره خوا د اقل باید موږ رقابت وکړو. همغه ورځ وه د هغه نه په دې خوا مې څېړنې چې مې وکړلې، ما وویل چې سخت کال په دې کې شرکت کوم او حد اقل باید دریم مقام خو وګټم. زه یې دریم په تمه وم او د الله مهرباني وه چې زه اول مقام ما وګټم. د لوړو زده کړو وزارت هم په پوهنتونونو کې د زده کړو له کیفیته ناراضه دی. د دغه وزارت تدریسي مرستیال محمد عثمان بابري په هرات کې یوه کنفرانس په وینا کې منلې چې د لوړو زده کړو کیفیت ډیر ټیټ دی. د لوړو زده کړو وزارت چارواکي وایي که څه هم چې د عالي تحصیلاتو په سیستم جوړونه کې د پام وړ پرمختګونه شوي، خو په پوهنتونونو کې د زده کړو کیفیت ته سم پام نه دی شوی. د دغه وزارت تدریسي مرستیال محمد عثمان بابوري چې په هرات پوهنتون کې د الکترونیکي زده کړو د ملي پالیسۍ په اړه جوړ شوي کنفرانس ته خبرې کولې، وایي په پوهنتونونو کې د زده کړو کیفیت ډیر ټیټ دی او په دې برخه کې د سیمې د هیوادونو سره د پرتله کولو وړ نه دی. هنوز مشکلات فراوان هم در فراراه تحصیلات عالی است. یکی از جمله مشکلات مخصوصا در بخش کیفیت آموزش است. کیفیت آموزش ما در بسا موارد و در بسا پوهنتون ها و صنوف ما متاسفانه هنوز بسیار سنتی است. نوموړی وایي الکترونیکي زده کړې چې د لوړو زده کړو په برخه کې مهم رول لري، لا هم په افغانستان کې په دې اړه ظرفیت جوړونه نه ده شوې او په ډیری پوهنتونونو کې دغه چاره نه تر سترګو کیږي. د بنسټونو او بشري ځواک په برخه کې د ولسمشر ستر سلاکار محمد همایون قیومي وایي لا هم د افغانستان په پوهنتونونو کې دوه درېیمه برخه استادان د لیسانس تر کچې پورې زده کړې لري. نوموړی وایي د نړیوال بانک په مالي مرسته د یوه 15 کلن پلان په عملي کولو سره به د پوهنتونونو د استادانو د زده کړو کچه تر ماستري او دکترا پورې پورته کړي. اینا وعده کردن که اگر این برنامه پیش بره این را بتانن تا 100 میلیون دلار زیادتر کنن و یک قسمت زیادی از در قسمت خصوصا در دو سه سال اول زیاد کردن امکانات اسکالرشپ ماستری و دکترا به استادای افغانستان است. چرا این موضوع چالش هم ما د الکترونیکي زده کړو د ملي پالیسي په دغه کانفرنس کې به د دوه ورځو لپاره په دې برخه کې پرشته ستونزو ظرفیت جوړونه او د ملي پالیسي پر عملي کولو باندې به خبرې وشي. چارواکي هیله ښیي چې د الکترونیکي زده کړو پر رامنځته کولو سره به وکولای شي د لوړو زده کړو په کیفیت کې د پام وړ مثبت بدلون رامنځته کړي. شرف الدین کاکړ، شمشاد راډیو تلویزیون، هرات. د هلمند امنیه قمندان پاسوال نبی جان ملاخیل له وسوالو غواړي چې له جګړې لاس واخلي. ملاخیل ګواښ کوي که وسواله جنګ لاس وانخلي هلمند به په هدیره بدل شي. د هلمند امنیه قمندان پاسوال نبی جان ملاخیل وایي که وسلوال طالبان له جګړې لاس وانخلي دا ولایت به د دوی په هدیره بدل کړي. هغه په نادلي ولسوالۍ کې یوې غونډې ته د وینا پر مهال وویل وسلوال طالبان د ګاونډیو په اشاره په افغانستان کې جګړه پر مخ وړي. ملاخیل ګواښ وکړ چې نور یې د صبر کاسه ډکه سوي او په ټول توان به په دې ولایت کې د وسلوالو او د هغوی د مشوره ورکوونکو هر ډول پلانونه له ماتې سره مخ کړي. هغه څوک چې د نورو لپاره جنګېږي، د نورو په سترګو جنګېږي، ټول ولاکه دي. ولا دشت بیا پهنوم درباندې ټکسي، بیا به هغه تورمخې چې اوس مشورې ورته ورکوي یوګو مخونه هم توري او په ثبوت په استاد باندې به په مابوسو کې حمد شو. کومندان وایي د نړۍ په بېلابېلو هیوادونو کې چې کومې جګړې او نښتې روانې دي، یوازې د اسلام د بدنامه کولو او خپلو موخو ته د ځان د رسېدو په هدف یې په لاره اچولي دي، چې دغه چارې ته د رسېدو په مقصد یې بېلابېلې ډلې هم رامنځته کړي دي. د جهان په شکل باندې لوی تبکیه روانه ده. زو واضح پس کنه زوایي د څه لپاره؟ د اسلام د بدنامولو لپاره، د اسلام د بدنامولو لپاره. داسې نااهله انسانانو ته مختلف استقامتونه ورکړي سي، داسې کار وکړي چې په اسلام کې نه وي، چې اسلام د بدنامه سي. کومندان د تل په څیر یو وار بیا په افغانستان کې روانه جګړه د ګاونډیو هیوادونو د سرګرو ادارو وبلل چې غواړي له دې لارې خپلو موخو ته ځان ورسوي. د هلمند په جنوبي ولسوالیو کې که څه هم امنیتي ننګونې خورا کمې دي، خو په شمالي ولسوالیو کې اوس هم هره ورځ د وسلوالو طالبانو او افغان ځواکونو ترمنځ نښتې دوام لري. سردار محمد سروري، شمشاد راډیو تلویزیون، هلمند. پکتیاوال د ملي یووالي حکومت له یو کلن کاره خوښ نه دي او نیوکه کوي چې ورسره شوې ژمنې نه دي عملي شوي. د پکتیا قومي مشران وایي د ملي یووالي حکومت په یو کلنه موده کې د ناامنۍ، بېکارۍ او اداري فساد کچه نوره هم لوړه شوې ده. دوی همداراز د هیواد په یو شمېر سیمو کې د طالبانو داعش پر وړاندې د شخصي ملیشو د جوړېدو پر احتمال هم اندېښنه وښوده او له حکومت یې غوښتل چې مخه یې ونیسي.
د پکتیا قومي مشرانو او د ولایتي شورا یو شمیر غړو په یوه غونډه کې وویل چې د حکومت مشرانو ورسره کړې ژمنې نه دي عملي کړي او دوی ته یې د تیر یو کال کړنې د منلو نه دي. دغه مشرانو په حکومت له دې امله نیوکه وکړه چې له جوړېدو سره یې نه یوازې د دوی ستونزې هوارې شوې نه دي، بلکې ناامني، بیکاري او اداري فساد اوج ته رسېدلی چې ولس ته نور د زغم وړ نه دی. د ټول د فانکی څو څومره یو نه د ټیم په دوازې باندې جان شوای دی زه د تپایا ته باندې راوړم. مرکزی دولت په شهر باندې وګورو چې نو د یو کال پورې چې وظیفه وکړه بې نتیجې بیا قانونو په دربدرۍ بې اتفاقۍ بې امنۍ اداري فساد او ته رسېدلی. قومی مشر پاچا خان وایي چې د پکتیا لوستو ځوانانو ته د کار فرصتونه نه ورکول کېږي، نو له همدې کبله ډیری ځوانان د هیواد پریښودو په هڅه کې دي. نوموړی زیاتوي چې پکتیا کې یوازې هغه کسان د دندې چانس لري چې د حکومت د مشرانو په ټاکنیزو ټیمونو کې کار کړی وي. دا چې نامه کراریږي د دوی د دوو په خپلو یې سوبو سرک سره هغه رولګي د دموکراتیک پکتیاوالو یو ځل بیا د حکومت پر مشرانو غږ وکړ چې له دوی سره کړې ژمنې عملي او په بیلابیلو برخو کې د ولسونو د ستونزو هواري ته لومړیتوب ورکړي. دوی همداراز د وسلوالو ډلو او داعش پر وړاندې د جګړې لپاره د شخصي ډلو د جوړېدو پر احتمال اندېښنه وښوده او له حکومت یې وغوښتل چې مخه یې ونیسي. حکمت نیازی، شمشاد تلویزیون، پکتیا. په ورته وخت کې یو شمېر مدني فعالان په هلمند کې د پولیسو د 515 زون د قماندان په توګه پاسوال عصمت الله د دولتزي ناخوښه دي. دوی وایي دولتزي پخوا هم په هلمند کې د 502 زون د قماندان په توګه دنده ترسره کړې، خو د پولیسو په لیکو کې اصلاحات رانوستل او په امنیتي برخه کې پاتې راغلی وو. په هلمند کې یو شمېر د مدني ټولنو بنسټونو په یوه خبرې ناسته کې د مرکزي دولت هغه پریکړه په کلکه رد کړه چې دوه ورځې وړاندې پاسوال عصمت الله دولتزی په هلمند کې د پولیسو د 515 زون قمندان وټاکه. دغه مدني فعالین وایي دولتزی څو کاله وړاندې په هلمند کې د پولیسو د 501 زون قمندان و، نه دا چې د پولیسو په لیکو کې یې اصلاحات رانویسته، بلکې په امنیتي برخه کې هم هېڅ لاسراوړنه نه درلوده او اوس هم هېڅ تمه ترې نه لري. دولتزی په هلمند کې وظیفه اجرا کړې ده، دی په خپله وظیفه کې بریالی نه و او بی کفایت دی. د هلمند په دغه مقرری کې باید ډیر د دقت څخه کار واخیستل سي او هغه کسان چې مخکې دلته صحیح وظیفه نه ده اجرا کړې او په خپلو چارو کې بریالی نه و، هغه باید په دغسې ولایت کې لکه هلمند غوندې ونه ټاکل سي. هغه د اولس مشر څخه کلکه غوښتنه کوي چې د دولتزی پر ټاکل کېدو د یو وار بیا د سره کتنه وکړي او هلمند ته د یو بل مسؤل کس د ورتلو غوښتنه کوي. بل پلو یو شمېر مدني فعالین وایي په هلمند کې د تېرې یوې لسیزې جنګ جګړو لوی لامل همدا دی چې مرکزي دولت تل دې ولایت ته غیر مسلکي او په امنیتي برخه کې کمزوري کسان لیږل دي چې ناامنیو دوام وکړ. د هلمند د ولسونو په نمایندګۍ باندې پر مرکزي دولت باندې غږ کوم چې څه وخت تاسې په هلمند کې په امنیتي سکتور کې په دا نورو بخشو کې مقرری کوي، حد اقل هلمندیان وپوښتئ. تاسې موږ ته هغه څوک مقرر کوي چې هغه هلمند یوه د سکوت سره مخ کړي. تر بل هر ولایت هلمند ډېر ځورېدلی دی او په هلمند کې ډېره سخته جګړه تېره شوې ده. د دې جګړې د اوږدېدو او د جګړې د توندتیا یو لامل دا و چې دلته اکثریت وخت مرکزي حکومت غیر مسلکي کسان په امنیتي برخو کې ګمارلي وو یا اوس هم ګمارلي دي. دغه مدني فعالین وایي دا چې هلمند یو پراخ او د ګاونډي هېواد پاکستان سره ګډه پوله لري، نو د مرکزي دولت دغه ډول ټاکنې به دا ولایت په لوی لاس د وسلوالو په ولکه کې ورکړي. هڅه مو وکړه چې د مدني فعالینو د څرګندونو په اړه د پاسوال عصمت الله دولتزي نظر هم ولرو، خو د هغه سره په اړیکه ټینګولو بدلې نه سو. صدر محمد سروري، شمشاد راډیو تلویزیون، هلمند. د 200 زره میندو لپاره یوازې یوه ښځینه ډاکټره د پکتیکا اوسیدونکي په ولسوالیو کې د ښځینه ډاکټرانو له نشتوالي سر ټکي. دوی وایي هر کله چې ورته نسایي ولادي ناروغان پیدا شي، نو مجبور دي چې ولایتي روغتون ته یې راورسوي، چې زیات وخت په لاره کې د مور او ماشوم د مړینې سبب هم کیږي. د شمیرنو له مخې د پکتیکا له 1 میلیون نفوس څخه 200 زره یې میاندې دي، خو د دوی د درملنې لپاره په ټوله پکتیکا کې یوه ښځینه ایمډي ډاکټره کار کوي. د پکتیکا اوسیدونکي وایي چې له مرکز پرته په هیڅ ولسوالۍ کې هم ښځینه ایمډي ډاکټرانې نشته، چې له همدې امله دوی له ګڼو ستونزو سره مخامخ دي.
دوی وایي چې هر وخت له همدې عمله خپل نسایي ولادي ناروغان د مرکز شرنی ولایتي روغتون ته راولي. د دوی خبره چې له یوې خوا دا کار امنیتي او اقتصادي ستونزې ورپېښوي او له بل لوري د لارې زیات واټن زیاتره وخت د مور او ماشوم د مړینې سبب هم کیږي. دا خلک پروغتیایي چارواکو غږ کوي چې ژر تر ژره دې په ولسوالیو کې ښځینه ډاکټران یې په دندو وګماري تر څو یې ستونزې حل شي. په دې دوه ویشتو ولسوالیو کې موږ ایم ډي ډاکټر نه لرو، خو موږ ورلو کلینیک ته، هلته په کلینیک کې ښځینه ډاکټر نه و، هغه جواب راکو وایي رسوي مرکز ته، چې مرکز نه رسولو په لارې باندې هغه وپاسو. نورو اطرافو کې هېڅ کوم نسایي ولادي کلینیک شتون نه لري. د شرنې د ولایتي روغتون سرپرست ډاکټر داود جمال وایي چې هر ورځ ورته له ولسوالیو څخه په لسګونه د نسایي او ولادي هغه ناروغان ورځي چې د لارې په اوږدو کې له ډېرو ستونزو سره مخامخ شوي وي. میندې چې هغه ولادت ورکوي د هغو اوسط اندازه دغه 12-13 تر 15 پورې دا ولادتونه یې کله کله تر 65 هم لوړېږي 20 پورې. د عامې روغتیا رئیس وایي چې د ناامنۍ له امله ښځینه ډاکټران یې زړه نښه کوي چې په پکتیکا کې دنده ترسره کړي، خو ډاکټر ولیګل وایي چې که د عامې روغتیا وزارت تازه فارغو شویو ښځینه ډاکټرانو باندې په پکتیکا کې د دندې اجرا کول جبري کړي نو دا ستونزه به یې حل شي. چې تر اوسه پورې موږ په ولسوالیو کې ښځینه ډاکټران نه لرو، یو علت همدا ده چې د پکتیکا تصویر د باندې نه خلکو ته داسې تشریح سوی چې په پکتیکا کې امنیت نسته، سره دې چې پکتیکا کې صحت په ارتباط باندې ډېر زیات امنیت ده. د عامې روغتیا د ریاست د مسؤلینو په خبره چې اوس مهال د پکتیکا په مرکز او ولسوالیو کې د ښځینه ایم ډي ډاکټرانو 8 بستونه تش دي او که چیرې ډک شي نو تر ډېره به د پکتیکا والو ستونزې کابو کړي. محمد الله متیار، شمشاد تلویزیون، پکتیکا. اقتصادي خبرونه همسته خو در زند او روز تبرند. سلیم شه اوس هم سوی اقتصادی خبرونه. په مرکزی آسیا کې د روسي ځواکونو ځای پر ځای کېدل به له شمالي ګاونډیو او افغانستان ترمنځ سوداګري اغېزمنه کړي. سوداګرۍ خونه اندېښنه لري چې وسله وال به په دې توګه په شمال کې فعالیت پراخ او منځنۍ آسیا ته د حیرتان، آقینې او شیرخان بندر له لارې سوداګري له ننګونو سره مخامخ کړي. افغانستان ته په اوکراین او سوریه کې د مسکو او لویدیز ترمنځ د سیالۍ د راغځېدو اندېښنې په ډېرېدو دي. د راپورونو له مخې روسیه غواړي د خپل امنیت د خوندیتوب په موخه د افغانستان د شمالي ګاونډیو پر پوله ځواکونه ځای پر ځای کړي، خو د افغانستان د سوداګرۍ خونه او ملي سوداګر اندېښمن دي چې که روسیه شمالي پولې ته سرتیري راولیږي نو له منځنۍ آسیا سره به سوداګري اغېزمنه شي. دوی اندېښنه لري چې په شمال کې به ناامني ډېره او له حیراتان، آقینې او شیرخان بندر له لارې منځنۍ آسیا ته صادرات او واردات له سره مخامخ شي. دا خو د هغوی خپل حق دی چې د خپل سرحداتو او د خپل ملک نه د دفاع په خاطر تدابیر نیسي، اما په اقتصادي لحاظ باندې زموږ ډیر زیات امکانات په شمال پورې اړه لري. اوس موږ چې د آسیا میانه نه او د چین نه او د ترکیې نه کم صادرات کوو، واردات کوو، دا ټول زموږ د مرکزی آسیا د لارو نه راځي، یا د شیرخان بندر حقینې نه او همدارنګه د حیرتان نه راځي، نو تاثیرات یې طبعا شته دي. افغان تجارانو ته او څوک چې مال صادروي یا واردوي د منځنۍ آسیا څخه مشکلات به زیاتېږي، چون چې کله اساکر زیاتېږي امنیتي ستونزې پیدا کیږي، د هغه سره د تجارت باندې کاملا منفي اغیزه پیدا کوي. خو خوشبختانه چې په دغه راتلونکي نږدې کې په قزاقستان کې د منځنۍ آسیا د تجارت پارسا کې یو کانفرنس ده. سوداګر د هیواد د شمال بندرونه پر مرکزی آسیا سربیره هند، چین او اروپا ته مهمه سوداګریزه لار بولي او له حکومت غواړي چې د دغې لارې امنیت ته جدي پام وکړي. د دوی په وینا یوازې د کندوز وروستیو جګړو 100 میلیونه ډالر زیان اړولی. کندوز ولایت ته د بیرته راستنو شویو کورنیو له ډلې د 300 کورنیو سره د 15 قلمه خوراکي توکو مرسته وشوه. دا مرسته د بلخ ولایت د ملي سوداګرو له لورې شوې او کډوال له نورو ملي سوداګرو هم غواړي چې مرسته ورسره وکړي. دوی له دولته هم غواړي چې ویجاړ شوي کورونه بیرته ورغوي. په ورته وخت کې د کندوز والی بیا وایي تر کره څېړنو وروسته به له هغو کورنیو سره چې کورونه یې په وروستیو جګړو کې ویجاړ شوي مرسته وکړي. او اوس هم په کابل کې د آثار او خوراکتوکو بیې. نه 40 کیلو وړه 1400 افغانۍ، 30 کیلو وریجې 1800 افغانۍ،
څوارلس کیلو غوړي 980 افغانۍ، یو کیلو غوښه 280 افغانۍ، یو کیلو بوره 40 افغانۍ، یو کیلو ګاز 40 افغانۍ، یو لیتر ډیزل 40 افغانۍ او یو لیتر پټرول 40 افغانۍ. یو امریکای ډالر پیرودل وش په افغانۍ 40 پولا پلورل وش په افغانۍ 35 پولا، یو ایرو پیرودل 20 افغانۍ 80 پولا پلورل 3 افغانۍ، یو پاوند پیرودل 90 افغانۍ 35 پولا پلورل 90 افغانۍ 80 پولا، یو د سعودي ریال پیرودل 15 افغانۍ 95 پولا پلورل 15 افغانۍ، د اماراتو یو درهم پیرودل 15 افغانۍ 40 پولا پلورل 15 افغانۍ 50 پولا، زر هندي کلداري پیرودل 995 افغانۍ پلورل 0 افغانۍ، زر پاکستاني کلداري پیرودل 414 افغانۍ پلورل 614 افغانۍ، او زر ایراني تومانه پیرودل 18 افغانۍ 10 پولا پلورل 18 افغانۍ 50 پولا. د نړۍ مهم خبرونه همشته خو تر ځنډ وروسته. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین خبرداری ورکړ که په منځني ختیځ کې له داعش او نورو سخت دریځو ډلو سره د مبارزې لپاره اړین ګامونه پورته نشي، نو کیدای شي د دغو ډلو فعالیتونه د پخواني شوروي اتحاد هیوادونو ته وغځیږي. نوموړي دغه خبرې د خپلواکو همګټو هیوادونو په غونډه کې چې په قزاقستان کې جوړه شوې وه وکړې. په دغه غونډه کې د پخواني شوروي اتحاد هیوادونو پریکړه وکړه چې د داعش او نورو ترهګرو ډلو د فعالیتونو د مخنیوي لپاره به ګډ دفاعي مرکز جوړ کړي. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین په قزاقستان کې د خپلواکو همګټو هیوادونو په غونډه کې په منځني ختیځ کې د وروستیو نامنیو په اړه خبرې وکړې. پوتین وویل اوسمهال د روسیې او پخواني شوروي اتحاد نږدې 2000 کسان په عراق او سوریه کې له داعش سره یو ځای جنګیږي. ولادیمیر پوتین خبرداری ورکړ که په منځني ختیځ کې له داعش او نورو ترهګرو ډلو سره د مبارزې لپاره مخکې له مخکې اقدامات ونه شي، نو کیدای شي د دغو ډلو فعالیتونه او ناامنۍ د پخواني شوروي اتحاد جمهوریتونو ته هم وغځیږي. پوتین زیاته کړه روسیې په سوریه کې د داعش پر ضد هوایي بریدونه د دغه هیواد د ولسمشر بشار الاسد په رسمي غوښتنه پیل کړي دي. د پخواني شوروي هیوادونو په دغه غونډه کې پریکړه وکړه چې د ترهګریزو ګواښونو د له منځه وړلو لپاره به ګډ دفاعي مرکز جوړ کړي تر څو د کړکېچ د پراختیا مخنیوی وکړي. دا یادونې وړ ده چې د خپلواکو همګټو هیوادونو بله غونډه به په 2014 کال کې په قرغستان کې جوړه شي. د روسیې جنګي الوتکو په تیره یوه اونۍ کې په سوریه کې 394 هوایي بریدونه کړي دي. د روسیې دفاع وزارت همداراز هغه راپورونه رد کړل چې ترکیې په خپل هوایي حریم کې د روسیې بې پیلوټ الوتکه رانسکوره کړې ده. د سوریې په حلب او حماس ښارونو کې هم د روسیې په هوایي بریدونو کې لږ تر لږه 80 کسان وژل شوي دي. د روسیې دفاع وزارت وایي د دغه هیواد جنګي الوتکو په تیره یوه اونۍ کې 394 هوایي بریدونه کړي او په دغه بریدونو کې د ترهګرو 346 هدفونه په نښه کړي دي. د روسیې دفاع وزارت همداراز هغه راپورونه رد کړل چې ترکیې په خپل هوایي حریم کې د روسیې بې پیلوټ الوتکه په نښه کړې او هغه یې رانسکوره کړې ده. تیره ورځ له سوریې سره د ترکیې په حریم کې یوه بې پیلوټ الوتکه د ترکیې پوځیانو لخوا رانسکوره شوه. تر دغې پیښې وروسته امریکایي چارواکو خبر ورکړ چې دغه الوتکه د روسیې وه. دا په داسې حال کې ده چې تر دې وړاندې هم د روسیې جنګي الوتکې د ترکیې حریم ته ورننوتې وې. د یو بل خبر له مخې د روسیې جنګي الوتکو په حماس او حلب ښارونو کې هوایي بریدونه کړي چې له امله یې لږ تر لږه 80 کسان وژل شوي دي. د راپورونو له مخې د روسیې په دغو بریدونو کې د حلب ښار یو روغتون هم په نښه شوی دی. ویل کېږي په حلب ښار کې د روسیې د وروستیو هوایي بریدونو ډیری قربانیان ملکي وکړي. یو وسلوال کس د سعودي عربستان په ختیځ ښار سحیات کې د شیعګانو پر یوې غونډې وسلوال برید وکړ چې له امله یې 15 کسان ووژل شول او یو شمېر نور ټپیان دي. برید کوونکی کس وروسته د پولیسو په ډزو کې وژل شوی دی. داعش ډلې د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره د دغه برید مسؤلیت پر غاړه اخیستی.
په سعودي عربستان کې یو وسلوال کس د شیاګانو پر یوه غونډه برید وکړ او 15 کسان یې په ډزو ووژل. داعش ډلې د انټرنیټ له لارې د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره د دغه برید مسؤلیت پر غاړه واخیست. ویل کېږي برید کوونکی کس هم وروسته د پولیسو لخوا په ډزو ووژل شو. دغه وسلوال کس د سعودي عربستان په ختیځ ښار سیحات کې د شیاګانو غونډې ته تر ننوتلو وروسته پر دوی ډزې کړې دي. د عیني شاهدانو په وینا په دغه ډزو کې یو شمېر کسان ټپیان شوي هم دي. داعش ډلې په وروستیو څو میاشتو کې په سعودي عربستان کې یو شمېر بریدونه ترسره کړي چې درنه مرګ ژوبله یې هم درلوده. د اګست په میاشت کې یو ځانمرګي برید کوونکي د سعودي عربستان په جنوب لویدیځ کې پر یو جومات برید وکړ چې له امله یې 15 کسان ووژل شول. له دې سره جوخت د سعودي چارواکو په جولای میاشت کې 421 کسانو د نیول کېدو خبر ورکړ چې له داعش سره یې اړیکه درلوده او پر یو شمېر ځایونو یې د برید پلان درلود. په زرګونو کسانو د لیبیا په دوهم لوی ښار بنغازي کې د ملګرو ملتونو د وروستۍ طرحې په ضد لاریونونه وکړل. د راپورونو له مخې په دغو لاریونونو کې شاوخوا 2000 کسانو ګډون کړی و. دغو کسانو په لیبیا کې د ملګرو ملتونو په منځګړیتوب د ملي یووالي د حکومت له جوړېدو سره مخالفت څرګند کړ. ملګرو ملتونو په دې وروستیو کې په لیبیا کې د ملي یووالي د حکومت پر جوړېدو پریکړه وکړه. دا په داسې حال کې ده چې لیبیا له څو کلونو راهیسې د دوو جلا حکومتونو لخوا اداره کیږي. د ملګرو ملتونو امنیت شورا د اسرائیلو او فلسطینیانو ترمنځ وروستۍ نښتې په کلکه وغندلې او له دواړو خواوو څخه یې د دغو نښتو په پای ته رسولو کې د جدي هڅو غوښتنه وکړه. د ملګرو ملتونو امنیت شورا همداراز د دغو تاوتریخوالو له امله په سیمه کې د احتمالي مذهبي جګړې د رامنځته کېدو په اړه خبرداری ورکړ. په ورته وخت کې د امریکا د متحده ایالتونو ولسمشر باراک اوباما هم د دغو نښتو په اړه سخت اندېښنه څرګنده کړې ده. د ملګرو ملتونو امنیت شورا په لویدیځه غاړه او بیت المقدس کې د وروستیو تاوتریخوالو په اړه غونډه جوړه کړه. ملګرو ملتونو په دغه غونډه کې د اسرائیل او فلسطینیانو ترمنځ وروستیو تاوتریخوالو په اړه سخته اندېښنه څرګنده کړه. ملګرو ملتونو همداراز خبرداری ورکړ چې دغه تاوتریخوالی د مذهبي جګړې د رامنځته کېدو سبب ګرځي او کېدای شي د دواړو خواوو لپاره ناوړه پایلې ولري. په سیاسي چارو کې د ملګرو ملتونو د سرمنشي بان کی مون مرستیال په دغه غونډه کې وویل چې په تېرو دوو اونیو کې د اسرائیل او فلسطینیانو ترمنځ د نښتو له امله 8 اسرائیلیان او 23 فلسطینیان وژل شوي او همداراز 144 اسرائیلیان او 300 فلسطینی وګړي ټپیان شوي دي. په ورته وخت کې اسرائیل او فلسطین دواړه یو بل د دغو نښتو په ډیروالي تورنوي. له دې سره جوخت امریکا د متحده ایالتونو ولسمشر باراک اوباما هم د دغو نښتو د تاوتریخوالو په اړه سخته اندېښنه څرګنده کړه. باراک اوباما همداراز له دواړو خواوو څخه د دغه تاوتریخوالي د پای ته رسولو غوښتنه وکړه. سپورتي خبرونه عزیز اوریا وړاندې کوي. د افغانستان کرکټ لوبډله سبا له زیمبابوې سره دویمه یو ورځنۍ لوبه لري. افغان کرکټ بورډ وایي مشر روزونکې انضمام الحق نن لوبغاړو ته کلک تمرین ورکړ تر څو هغه تېروتنې چې په لومړۍ لوبه کې د بایللو لامل شوې بیا تکرار نشي. زیمبابوې تېره ورځ په خپله لومړۍ لوبه کې افغانستان ته په 8 ویکټو ماتې ورکړه او د 15 ورځنیو لوبو په سیریز کې 1-0 وړاندې شوه. په لومړۍ لوبه کې چې تېره ورځ ترسره شوه افغان لوبډلې لومړۍ توپهنه وکړه او د ټولو لوبغاړو په سوځېدو یې زیمبابوې ته د 123 منډو هدف ورکړ. په افغان توپهونکو کې هیڅ یو لوبغاړي له 25 څخه زیاتې منډې جوړې نه کړای شوې. د زیمبابوې لوبډلې ټاکلی هدف په 30 اورونو کې یوازې د دوه لوبغاړو په لاسه ورکولو بشپړ کړ او افغانستان ته یې په 8 ویکټو ماتې ورکړه. د زیمبابوې په توپهونکو کې چې بابا 50 منډې وکړي. ټاکل شوی چې ملي لوبډله به زیمبابوې ته په اوسني سفر کې له دغه هیواد سره 15 ورځنۍ او 20 ورځې لوبې وکړي. د معلوماتو له مخې د سبا ورځې سیالي د زیمبابوې په بولاوایو نړیوال لوبغالي کې د افغانستان په وخت غرمه 12 بجې پیلیږي. په نړیوال کرکټ کې د افغانستان او زیمبابوې ترمنځ تر دې مهاله 15 ورځنۍ لوبې شوي چې افغانستان پکې 2 ګټلې او 3 بایللې دي. د 2014 کال د اروپا فوټبال اتلولیو د لارموندنې پړاو پای ته ورسید. د فوټبال دغه اتلولۍ راتلونکی کال په فرانسه کې د 24 لوبډلو په ګډون ترسره کیږي. ویلز هغه لوبډله ده چې له 1950 کال را په دې خوا په لومړي ځل د اروپا د فوټبال اتلولیو ته لار مومي. د کوربه هیواد په توګه فرانسې وار له مخې دغو سیالیو ته لار موندلې ده.
دوی د 2014 کال په نړیوال جام کې د جرمنی پر وړاندې له ماتې خوړو وروسته نړیوالې سیالۍ نه دي کړي. فرانسې په 1940 او 2000 میلادي کال کې د اروپا د فوټبال اتلولۍ ګټلې دي. له فرانسې پرته آیسلند، ترکیه، چک، بلجیم، اسپانیا، انګلستان، جرمنی، سلواکیا، روسیې، پرتګال او ځینو نورو هیوادونو هم د اروپا د 2018 کال فوټبال اتلولیو ته لار موندلې ده. له تاسو ټولو په مننې سره خبري ټولګه همدومره وه. تر بیا خوشبخته.